السلام علیکم زمانم جی فیاض الرحمن دے زدا کمر خیلو اس دن کے زما موتلار زما خاندان دے مالت کے تقریبا 200 کالوں آباد دے سیاسی نظریے داخلی کہ ہر قسم تعلیم یافتہ خلق خودی خو ہر پارٹی کسان دے کلی کی موجود دی او زو بخبل ذاتی نظریے بندا ویلے شم چے اگے دے سیاسی پارٹو دا کلی تقسیم کو ته دې کلی هغه پوزیشن پاتې نه شو چې کوم پکارو پکار دا و چې موږ دا ممبران چې جوړ شي چې دا دی د کلی خیګړې د پاره څه کارونه وکړي هغه دی نه دي کړي زموږ کلی کې دې وخت یا دې نه مخکم یا پنځه شپږ کاله دو درې پارټي دلته پی ټی ایم راغلی دا دلته این پی ایم راغلی دا دلته پیر پارټي هم راغلی دا ټول کړی دی خود دی خپل نظریه د پارټۍ نظریه باندې راغ او دی د کلی د پاره کارونه نه دي کړي زه څوک هم دی راشي ما ته چیز دی زه به ته یو کار وښیم چې لکه دې کار کې څه شوي دي او څه به کارو نه دي شوي زه دا غواړم که دا کلی ترقي غواړي او دا کلی خپل زوړ حالت ته راتلل غواړي کوم وخت زوړ حالت په معاشي نه په ترقۍ په دغه نو بیا په کار دا ده چې دلته اړو پارټۍ باندې الیکشن کیږي نه زما زه دا وایم چې یو کس دې ودرېږي چې هغه د پیر پوي کړه چې هغه دپاره نه پی ټی آی وي نه این پی وي نه مولا جے یو آی وي او نه هغه د پیر پاټۍ وي هغه د پیر پوي سړی او هغې ته موږ ووټ ورکو که هغه کس ووټ ولی نو بیا به بل شوي او یو عجیبه سیسټم دی چې زموږ کلی کې کوم ووټونه دي زموږ کوم حلقه ده صوبائی حلقہ هغې کې د پیر پی رجسٹرڈ ووٹ چې کوم دی هغه تک اوس سلیریش زره دی او زموږ چې کوم صوبائی ممبر جوړیږي صوبائی ممبر هغه جوړیږي په 24 زره ووټو پیر پی نه علاوه دی حلقہ کې زاخیل هم دی کوز زاخیل هم دی بره زاخیل هم دی امان کوټ هم دی پیپلین دی داګی هم دا لیری زونه دی نو دې کلی کې که موږ خپل کس ودرو چې کوم باندې ټول اتفاقی او یو هر یو کسی یو پټی هم نی نو چا ای دې په هغې نه څوک ګټلی نه شي پکار دا دی چې موږ دا کلی اتفاق وکړي او خپل یو کس ولی چې هغه به د یو پټی هم نی چې په هغه به ټول اخبار وي نو هغه کس دې کلی دپاره به څه نه څه وکړي بیا سمره نشه دې کلی کې خرڅېږي او داسې کسان دي چې ای سیاسي طور باندې هم شته او هغوی دا آیس چرس خو ډېر ډېر وړوکی شی پاتې شو آیس چې دی دلته نن سبا ډېر زیات دی هر چا ته پته چې آیس ہوتے پولیس ته هم پته ده خلکو ته هم پته ده آ مشرانو ته هم پته ده آ لیڈرانو ته هم پته ده خو خرڅېږي او دا زموږ چې کوم علاقان 17-18-19 کال کې دي هغه ټول په دې باندې رو را اوړي ځکه نیون نشته او چې لاړ شي زه دو درې کسان داسې پېژنم چې پلاران سیاست کې دي او زامن آیسونه آیس خرڅوي چاہے گیر شي نو تانه دا ورشي سیاسي خلک ورشي او زمانه را خلاص کی چې بای راځي نو اغه الک بت سنگ من کیږي خپل رحم خرسي اته پته لولې کسان دي نو کو دا نشه کت کمون غواړي دا په کار دا چې سختي وکي دا وال کیږي چې پارټي سیستم ختم شي د کلی کی او یو کس ودري کی اغه د کلی خېګړې د کلی یو ځای کون د پاره وي بجای دې چې دا پارټي خپل دا کی دا ایجوکیټډ ویلج دی دریم چې کومه ډیره خطرناکه خبره دا ده چې اوس ورو ورو د دې کلي خپل آبادي به کمیږي او باراني خلک راځي دلته ځمکې باراني خلکو واخیستې دلته کورونه باراني خلکو جوړ کړ دلته په کرایو باراني خلک اوسي دا دته وړو پته نه وي چې دی څوک دی کوم ځای نه راغو چېرته راغو څه کوي څه نه کوي کوم ځای کې د کوم علاقې دی هېڅ پته نشته او هغې خلکو دا بې رقم شوي دي او دا دې کلي کې دننه شوي دي زه خو دا زموږ کوم حالت خو بیا په سړک سره دی ویلی شي چې خلک بار نه راغو پاتې شو داسې کسان دي چې مسکین خیل چې کوم د کلی هغه سر کې دی هغه هم باراني خلکو نه ډک دی هغې اړو څه پته نشته هغه سړی تا ته څه پته څوک دی هغه مجرم دی هغه ښه سړی دی خراب سړی دی د دې هم څه نه څه تحقیقات پکار دی دا کلی زه دا وایم او شاید ما سره به تاسو دا خبره منئ چې دا موږ ډېر سخت تباهي په لروانو اخلاقي معاشی او سره د الکان ینګ الکان په کار دا وا چې موږ دا لیډران دا الکان یو ځای کی
چې لو بندوبست ہوتا ہوگی فوٹبال بندوبست ہوگی کرکٹ بندوبست ہوتا ہوگی والی بال بندوبست ہوتا ہوگی اور دے میچو نہ کی گی او دا سے کسانشتا چې ای بوجه خدا زم پیسې در کوم زم بلم در کوم دا نه مونږ ورکو کرکٹ ډیر زیات دغه زی په زی د کرکٹ کې د پیر پای د کرکٹ ټیم جوړ کی اور هغه ټیم د زی دا پیسې د خلق ورکي خود سی پدې کی سو باندې راواړي نشونه او کدا یو نک نو شاید 15 پک کال پس به دا زموږ کومه کان سی گروپ دے 15 کرونا والا تر 25 کے کسان دی دا بٹول نہ شانی او نشہ بس ایس بھائی شاید کا وقت پورے سے بنا نشہ مرا گری دا نے دا دے کلی مسئلے دی او کدی تے چاونا کتا بیا تبائی پر وزو ٹھیک